السلام علیکم خوږو سټوډنټانو څنګه یې؟ امید لرم ښه به یې، جوړ به یې، چې کوم ځای کې مې خوشحاله یې او اباد اوسئ. سټارټ کوم د لوی الله په نوم باندې چې بخښونکی مهربانه دی، او اخلو به سټارټ د کیمستري نه. انشاءالله تاسو په دې ځای کې دې چینل باندې نوي نوي څیزونه چې کوم دی زده کوئ، ډېر شی زاړه به مې وي، نوي به مې وي. انشاءالله تاسو نالج کې به چې کوم دی ډېره اضافه راځي. سټارټلو د کیمستري نه چې کیمستري څه ته وایي. نمبر فرست راځو کیمستري ته. کیمستري نه مخکې که لږ سانتي مونږه واپس ساينس ریوایز کو، نو لږ بخوي. ساينس څه ته وایي؟ ساينس مونږ هغه نالج ته وایو چې کوم مونږ سره راځي د څه نه experiment and observation ده. Mostly مونږ وایو چې the knowledge which gain through experiment and observation is called science. دغه science further چې مخکې راشو دا science مونږ ډیوایډ کو ستا chemistry داسې biology and physics. دې درې برانچ کې ډیوایډ کو. راځو خپل ټاپک کیمستري ته چې کیمستري څه ته وایي. کیمستري مونږ وایو کیمستري مونږ سره هغه د ساينس برانچ دی چې پای کې مونږه میټر سټډي کو. اوس میټر مونږ ته پته ده چې میټر څه شی دی، اوبه دي، مطلب لیکوډ دی، دغسې سالډ دی اینډ ګیس دی. اوس دا خو مونږ ته پته ولګېده چې لیکوډ دی، سالډ دی، ګیس دی، خو دا جوړ د څه نه دی، څنګه جوړ دی، دې کې څه دي، په دې کې څه چینجز راځي، او دا چینجز کم لا او په کم پرنسپل په تھرو باندې راځي. نو چې کله دا ټول ډیټیل سره موږ سټډي کوو، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو کیمستري. نو کیمستري موږ وایو چې دا موږ سره څه شی دی؟ دا موږ سره دا برانچ اف فزیکل ساينس دی. صحیح ده؟ فزیکل ساينس which deals with study of matter, its composition and ratio, structure, changes occur in it, and laws and principle under which these changes occur. په کوم لا په کوم پرنسپل په تھرو باندې دې کې د چینجز راځي، مطلب سالډ نه لیکوډ ته، لیکوډ نه ګیس ته، ګیس نه سالډ ته، دغسې کنډنسیشن پروسس، دا ټول پروسس چې کوم دی یا کم لا په تھرو باندې دې کې چینجز راځي. نو دا ټول چې کله مونږه ډیټیل سره سټډي کوو، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته مونږه کیمستري وایو. نمبر فرست راځي مونږ سره کمپوزیشن. نو کمپوزیشن مونږ وایو چې دا څه نه جوړ دی. صحیح شو؟ لکه اوس مونږ وایو سپوز واټر دی. نو واټر د څه نه جوړ دی؟ نو موږ چې کله د کیمیکل فارمولې ته وګورو، نو موږ وایو چې دا موږ سره H2O د کیمیکل فارموله ده. H2O چې موږ وګورو، نو موږ وایو چې دا موږ سره د هایدروجن اینډ اکسیجن نه جوړ دی. نو نمبر فرست موږ ویلا چې کمپوزیشن یې څه دی. دویم ریشو څه ده؟ د کوم چیز نه چې دا جوړ دی، مطلب هایدروجن نه جوړ دی، اکسیجن نه جوړ دی، د دې ریشو څه ده؟ نو بیا موږ وایو چې هایدروجن به 2 وي او اکسیجن به 1 وي.
نو چې کله دې ریشو سره هایدروجن او اکسیجن ملاویږي نو به موږ سره څه جوړي او موږ سره واټر مالیکول جوړي. دغسې سټرکچر څنګه دی نو که واټر مالیکول سټرکچر موږ ګورو نو بیا موږ وایو چې دا موږ سره بینډ شیپ دی. بینډ شیپ واټر داسې دی دې سره دا لون پیر اف الکترون دی او دا چې کوم دی بانډډ دی د چا سره داسې هایدروجن سره. نو دې ته موږ وایو چې دا موږ سره داسې بینډ شیپ دی یا چې کوم دی موږ سره وی شیپ سټرکچر راکوي. دریم راځو چینجز اگر ان اټ په دې کې څه چینجز راځي. چینجز مطلب واټر دی. صحیح شو. واټر کې یو چینجز دا راځي چې کله موږ دې ته ټمپریچر ورکو. صحیح شو. واټر موږ سره دی او دې ته موږ ورکو دا موږ سره په لیکوډ سټیټ کې دی او دې له موږ ټمپریچر ورکو نو موږ وایو چې دا موږ سره کنورټ شي څه ته ویفرز فارم ته یا ګیشیس فارم ته چې کوم دی چینج شي. صحیح شو. دغسې سره سره که دا د چا سره څه وکړي سپوز ریاکشن وکړي نو د ریاکشن په تھرو په دې کې څه چینجز راځي. دا چینجز چې کوم دی موږ ډیټیل سره سټډي کوو. او بل لا اینډ پرنسپل چې په کم پرنسپل په تھرو دا چینجز راځي په هغې کې چې کوم دی ډیفرنٹ لاز استعمالیږي د ډیفرنٹ سیزونو لپاره. نو دا ټول چې کله موږ سټډي کوو نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو کیمستري. نن لپاره دا کافي دی. انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې بیا چې کوم دی د دې هسټري او برانچز سټډي کوو.